مولانا مفتی منیر شاکر صاحب راغلی او هغه بیا خپل بیان وکړو او چې کوم ملګری هغه ویډیو کتنه غواړي مو یا پیج پروفایل ته لوړ شي ویډیو پکې پرتی دی لایو ریکارډینګ دی نو ویډیو پکې کتل شي او بس دغه دی اوس د خاتم نه بعد چې کوم دی نو د خیرات بندوبست دلته په مو یا په کوټلي کلان جنازګاه کې تاسو د ویډیو ګورئ ویڈیو گو رہے مجھے کو پیج ہے فیس بک پیج ہے ایڈے زمان کلے کو اپنی کران دینا پدی مکازہ موجود ہیں پخپل قومی جنازگاہ زے کے پا جامع مسجد کوسر کوٹی کلان پاڑا کے چکم دینو دیا پیزے خاتم ہو دیزے پیر مجھ بھی خاتم شو مولانا صاحب راغلی او هغه پکې خپل بیان وکړو مولانا مفتی منیر شاکر اوس چې کوم دی نو د خیرات بندوبست شوی دی هر شمه کډما مګډما دې سبا کله کوټ دی کرا ها سکام دی روډه جنا کا سو ویلې نا نور روډه ما الله دې پاتې اولاد یا چا مې پاتې امين با دو نو ستې مشرانا بالکل جی زما کله کوټ دی ګلان فیسبوک پیج او ائیډی کې تاسو دا ویډیو ګوره او مطلب دار شي
په یوټیوب کې هم تاسو د ایم وی آر کوم نه چینل نه افیشلی او ممام پکې نو سه ممام سره په یوټیوب خو ممام ده ممام سره کام کو نه دی یا یو غوړ جوړ مړه ده ممام یې سو دوی خبري پکې وکا ها ټیک نه ادا او پردا کا کام یې جوړ مړه ده ها ممام نو سه ده ده ټول د چې کوم نه مو یې تر ډیر ډیر دا وسه نمونه تاسو کومنټونه کوي او مطلب دا چې دې کې په ذخیرات پروګرام لګیاله خاتمو شو د حفظ خاتمو د شهید او د ظفر مدیزبی ما خاتمو شو په جامع مسجد کوثر کوټ لګلان پاړه کې اوس به د جنازګا کې یو کومي جنازګا چې دا په کوټ لګلان کې هغه کې د ذخیرات پروګرام لګیاله ما بشیرا بشیرا یا کنه دا خو پروس کی نه ولده بد نظر کرے روڑم دتا یا یا ہاں سپکی ہے ہاں روڑ ورده کنه تو ته چمو وینو کوته چمو وینو او ډیر شپه په چا زو شو ټول دنیا را مړه وې سر بالکل شنواز حجی صاحب تک نواز حجی صاحب ٹور ہوتا حجی صاحب سلامات آباد ختم ڈیٹ ایک دو سلام نورزت گل منوس تھے اس بارے نے دوری دو سلام کری ممام بگی دے پہ وشی ہو ممام بگی دوی خبری ہو کی او کسو غاٹی وریجی خرے دے کدی خوان دا خلے نو روشے دی پسی پر دیر خالے گا غاٹی وریجی دی خستا خیروت لگیا دے جنید لو بکی چاہتا سلام ہو گیا لگا ملگرہ دے سوک تیغی تا سلام ہو گا ملگرہ دے سوک ملگرہ تا سلام ہو گا دولو دا حضر خرے ہوں گا مو یې څنګه راځي دوی خبرې پکې وکړه مړه امين اوس بار خټک سیب ته وروزي خټک نو وروزي فدا ویر شاله هغه کټې دا ته پکې آیا کنه بس ولا هات وروزي وو په خوره سره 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 لګې او کومه دا ورته خدای ورته بس مبارک وکړي جوان کا بس زویم چی بس لاس منٹ او شو باندی کو باندی کو یا وانا بس پتی ہویا خبر پڑی روشن
خچال دی ورته وباس دی ورته بل چې بس خیره صاحب مې ته لایو ویډیو زما کله کوټلی ګران دا بس خیره صاحب اوس بنده وو او جوان دو بگی اخیری ایس ایس جی لج صحیح ہو گو جاتا ہے خالا دیش بار تب کسی ہے یہ دوی خبر ہو کبھی بندو ہم دا دو خفاش ہو تو ریش نہیں ہو خالا بس ایمو یا ٹھوڑو ملگرو تو دیر دیر دو سلام اجازات غورو بند نمی کلپ سر و بیازی ریش و خیرات لگیا ہے ایمو یہ طرف میں چکم دے چاچی کومنٹو نہ کری آگے ٹھولو ملگرو تا دیر دیر شکریہ اور دیرہ دیرہ مانا نا جی کومنٹو نہ مکڑی وہ ویڈیو مولا ہے کام کہ اخبال دیکھلی جنازگی نا با کوٹی کنان جنازگی زینا ایمو یہ توسو نو سی جزاد گولو انشاءاللہ بندی سرو بیارو سو اللہ حافظ اللہ پامون